ومن قال حدثنا قتيبة عليه مرضى وقصاص بنشي غشتي ولي شبهة جزئية تبقى حدود القصاص تبترئ بالشبهات ومن قال حدثنا قتيبة قال حدثنا معاذ القتادة عن الحسن يقسم رضي الله عنه ومن قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قتل عبد قتله وقتل عبد قتله يا ولدي عبدنا دغوا لمولاه معتق وانا الذي عبدنا سوالا معتق وخبر جوړه يا زجر باندې محمول کو يا تعذير يا زجر يا تعذير شمس هذا حديث حسن ولا قوله بريقا جدعناه شمس وقولنا بعد مولانا صاحب حدود قصاص دوارو کې تاسو ته معلومه چې په شبهه ختميږي شبهه د ملکیت پکې را وقولنا بعد علم من التابعين من ابراهيم النخعي هذا قال بعد من الحسن البصري وعطاء بن ابي رباح ليس بين الحكم وبعض الاشاره في النفس ولا فيما دون التفسير دا مستر غړوندو ابراهيم النخعي به مستر غړوندو اعوان دا شاګرد او اعمش دا مستر کی چوچې نظر کم ویلې مې ذکر درګي دواړه بلاره راځه دا ابراهيم النخعي ورته دا ذکر دی یومان تزویت په یو لار لاړ کړه په بل بنا اوارګر خلک ناس دي نو برا پر خان دي وګورئ په خبر دوی وتی یو مستر غوړو دی او بل په دواړو دی یو چوچې دی او یو په یو ډوب دی نو دا لار بدل او دوی خلک را پر خان دي کنه وې زمون په سوال وشي او تقریبا غیبت کې غیبت زمون بسوشي دوام وشي غیبت غیبت کې دا غیبت ونشي ابراهيم النخعي ورته وی دا نه نه خو چې موږ هم محفوظ شو او غیب محفوظ شي نسلمو موږ هم سالم شو ويسلمون غیب سالم شي خیر دا بهتر دی من جرون چې موږ اجر حاصل کو او هم يعصون والمنافقين هذا فسر جنابنا وهو قول احمد اسحاق وقال بعضهم اذا قتل عبد لا يضرب اذا قتل عبد غير قتل به ويقول سفيان الثوري والعبد قصاص في النفس وهو في تاخذ بيه من قائل حرض عبد بنفس قصاص تاخذ اخبر عبد كنيستا وقول احمد واسحاق لکه پیږي کنه بل عبادت کې نشتا او دوی وی پردي کې نشتا بلکې هغه دا سوي ان النفس بالنفس والعين بالعين والعبد والحر بالحر لا بالعبد جلال قل بالحر لا بالعبد هو ده خبرك والعبد بالعبد لا بالحروة أنا كذي خوي عبد بفعل بمن وجمع أو عبد بحرم وجدي جدا تواجب العبد بالعبد لا بالحر هو البسيطة كذا والعبد بالعبد لا بالحر هو الحر بالحر لا بالعبد قالوا نجي حر لا بالعبد بما أبدا لا بالحر شو كان يوذا كي ما هو المخالف فخلف ذاك الآخر باب ما جاء فيما أجترف من دين زوجها ومن قال حدثنا غيره قتل به قتل سفيان الثوري الإمام أبي حنيفة رحمة الله عليه ومن قال حدثنا قتيبة بن عباد وغير واحد قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن سعيد المسيب عن عمر رضي الله عنه قال يقول الدين على عاقلة ولا تلف المرأة من دين زوجها حتى أخبره الضحاك بن سفيان الكلابي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كتب إليه الرجل يشهد الكتابي من دين زوجها هذا حديث حسن صحيح يوم ضحاك بن سفيان الكلابي وتوي إذا أشر الدنبابي خذ إلى خاوندا دكتا لا تجع في بكشاك وجداخو أمر شو دمر نفس بلا خذ لنا ديت خلازمي دمر نفس ولا بقي سوا حضور پاک په ور کې دا دیت دکته لازمي کې پس دمرنا ودا دیت کم وخت نه لازم شو چې دې خاوند دې برباد دې خاوند دې پړ هغه د مرګ وخت ته کوم کې پړ کې دا هغه ته منظور
دي حيات ولا ختم والعمل ولا هذا عند أهل العلم كل صحابة إجماع بدأوا لك صحابة بل خبر واحد حجته كنا باب ما جاء في قصاصه. وبه قال حدثنا علي بن خشرم قال حدثنا عيسى بن موسى شعبة عن قتادة قال سمعت جابر بن عفان يحدث عن عمران بن حسين رضي الله عنهما انه ملك عبد فنزع يده فوقع ثنيته فاختصموا الى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يعبد احدكم اخاه كما يعبد الفحل لا يد لك سنتي وصاند فحد ذكر الابل لا دية لك لما نراخي تتابع شكتا لك فأنزل الله تعالى والجروح قصاص ديك قصاص دي تبارا بني كده كذياتي تاكر دي چكتے لگا ولے جہاں وفي باب يومنا كم جنايت کے صادر جو پیو سبب کیا سبب تانا صادر كم جنايت کی بدا سے سبب رانے کیا سبب تانا صادر دے احدر دے ہاں وفي باب أن يعلم سواد الترمذي نقول وسلمة بن أمية نسائي ابن ماجه کے ہاں وهما روان حديث عمران بن حسين رضي الله عنهما حسن صحيح. باب ما جاء في الحبس في التهمة تهمت توجه نجيل کے جو نشي دا حوالات کی جو خلق ہے دا تهمت دعوت پیو کی حوالات کی واشي نو یا سبا قاضی علیہ سزا ورکی او یہ پری دا حوالات کی جو دا پولیس والا اچھے یو دا گرفتار ہے گئی دا تهمت توجه نجیل چلا پچا داو کا دروغ دا رشتہ ودن جیل کے واچ نبی قاضی رضی اللہ عنہ شابته وبه قال حدثنا علي بن سعيد الكندي قال حدثنا ابن مبارك عن معمر بن بن حكيم بن ابي عن جده رضي الله عنه ان النبي معاويه بن حيدان النبي امر حبس رجلا في تهمه ثم خلى عنه بحكم استعوى بثابت في بريخه وفي الباب عن ابي هريره مستند بزار كده ها حديث باز بن ابي عن جده رضي الله عنه حديث حسن وقد روى اسماعيل بن ابراهيم عن باز بن حكيم هذا الحديث كما من هذا وقال باب ما جاء قتل دون ماله فهو شهيد دون عند حفظ ماله ها وبه قال حدثنا سلمة بن شبيب وحاتم وسائر سيار المروزي وغير واحد قال حدثنا عبد الرزاق عن معمر بن منصور عن طلحة بن عبد الله بن عوف بن عبد الرحمن بن عمرو بن سالم عن سعيد بن زيد بن عمرو بن نفيل عبد الرحمن بن عمرو بن مسعود قال او سعيد بن زيد بن عبد بن عفان عمر الفاروق او غيره يوضع 10 مبشرون لها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من قتل دون ماله فهو شهيد. هذا حديث حسن صحيح. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابو عن النبي قال حدثنا عبد الله بن المطلب عن عبد الله بن حسن بن ابراهيم محمد بن طلحه عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من قتل دون ماله فهو شهيد. وفي الباب عن علي وسعيد بن زيد وابي علي مستند احمد كده سعيد بن زيد غير الترمذي ابو هريره مسلم او مستند احمد كده ابن عمر بيهقي ابو داود كده ابن عباس مستند احمد كده جابر هيثمي بمجمع الزوائد كده ها حديث عبد الله بن عمرو رضي الله عنه حديث حسن وقد روي عنه من غير وجه وقد رخص بعض اهل العلم لرجل يقاتل عن نفسه وماله وقال ابن مبارك يقاتل عن ماله ورجل بين وجهه. قال حدثنا ابو اسحاق الهمداني قال حدثني محمد بن عبد الوهاب عن سفيان الثوري عن عبد الله بن حسن قال حدثني ابراهيم بن محمد بن طلحه قال سفيان واثنى علي خير قال سمعت عبد الله بن عمرو رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم واثنى عليه تعریف کرے عبد الله علیہ اقبال استاد ابراہیم نے سوچو کہا اسماء کے عبد الله تضمیر علیہ کے ابراہیم دا خیر الہام قال سمعت عبد الله بن عمرو رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من ولد ماله بغير حق فقاتل فقتل فهو شهيد. هذا حديث صحيح. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان بن عبد الله عن ابراهيم بن محمد بن طلحه عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه. وبه قال حدثنا عبد بن محمد قال اخبرني عبد بن ابراهيم بن سعد قال حدثنا ابي نبي عبيد بن محمد بن عمار بن ياسر عن عبد الله بن عوف سعيد بن زيد رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من قتل دون ماله فهو شهيد ومن قتل دون دمه فهو شهيد ومن قتل دون دينه فهو شهيد ومن قتل دون ماله فهو شهيد. هذا حديث حسن صحيح. وهكذا
قاتل نه مانی دې سره وسکه مولانا صاحب او تاسو کې د بیا نو امام شافعي او امام مالک ابي دواړه وایي یا بلوس یا بني لوس په څه ته ویلو چې کله کې چا سره دښمني وي یا علامه د وینو چاپه کول کې یا د چاپور کې چغې اورېدلې شوې وغیره وغیره خو چې داسې یو نشان دی چې د هغې نه پته لګي چې د افغاني دې کول کړی نو یا بلوس وي یا بلوس دي نو که بالفرض لوس وو نو بیا به څه کېږي بیا به اولیاء اول خو ګواهان پیدا کړي که ګواهان نو او لوس نو بیا به څه چل کوي بیا به اولیاء د مقتول 50 کسان پیدا کوي او دوی چې قسمونه خوري نو دا قسمونه به په دغه خوري په خپل علم خوري ګورې ما درته مخکې وي یاد لرې دا خبره که نه بس په علم به خوري نو چې دې قسمونه وخوړل نو د مالک پلیت بیا په خط عمل کې قصاص دی او خط خطا کې دیت یاد لرې او د شافعي صاحب پلیت که دعوه د عمل یو که د خطای نو دیت کې قصاص نشته او که دوی د قسمونه انکار وکړه اولیاء او د مقتول نو بیا به هغوی ته یو چې قسمونه وکړئ نو که هغوی د قسم نه انکار وکړو کوم دی مړی مینده شوی دی نو د مالک پلیت که عمل و نو قصاص پرې ورکولی شي او که خطا و دیت او د شافعي پلیت په دواړو صورتونو کې دیت او که هغې قسمونه وخوړل دوی نه خوړل هغوی وخوړل نو قصه خلاصه شوه اسم نشته هغوی پلیت او که چېرته لوس نو لوس نو بیا د هغې نه بس دوی څه وایي دوی وایي چې اولیاءو د مقتول لو دې وخت کې قسمونه نشته دا په صورت د لوس کې اوس هغوی له قسم ورکړه که قسم یې وخوړو نو هر څه ختم دیت هم ختم شو او که قسم نه انکار وکړه دیت به بې لازم او زموږ فرید او د احمد بن حنبل په لوس او غیر لوس کې فرق نه کوي موږ وایو چې اولیاءو د مقتول 50 کسانو نه قسمونه ورکړه دوی به یې خوښوي که قسمونه دي یا به دا وایي چې موږ ما قتلناه ولا نعلم له قاتلا یا دې قاتل وخوري او که نه خوري نو جیب کې یې واچوه تر څو چې قسمونه دي خوړلي او که قسمونه وخوړل نو که لوس دوی کوي که دعوه د عملي که د خطایي نو قصاص ختم شو خو دیت به ورکوي دیت به خامخا ورکوي وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث بن يحيى بن سعيد عن سهل بن ابي حمد رضي الله عنه قال قال يحيى وحسبت عن رافع بن خديج رضي الله عنهما قال خرج عبد الله بن سلمة بن رحيس بن مسعود بن زيد حتى اذا كان بخيبر تفرق من ثم ان الرحيس ذهب عبد الله بن سلمة قد قتل الى رسول الله صلى الله عليه وسلم محيصا او مويصا ده بلورها محيص بن مسعود وعبد الرحمن بن سالم كان اسفل القوم عبد الرحمن ده مليرو مكشرها ذهب عبد الرحمن يتكلم قبل اصحابه مليرورما وكما خذينو كلام وقال كبر محكي كمشر لرا أمشر فمقوت أو فمقال الجبشع فصمت وتكلم صاحبه ثم تكلم عمر فذكر لرسول الله صلى الله عليه وسلم مقتل عبد الله بن سهل فقال لما تهلكون 50 يمين فتستحقون دي بيقول اللوس دي أولياء المقتول لفندوس قسمنا ورقلنا أفتستحقون صاحبكم أو قاتلكم ما تقول دا حديث بأبو داود كشتا او باغی کې اولیاء او د مقتول یمین نشته دا حدیث په ابو داود کې شته دا وګورئ په دې سره او نشته اولیاء او د مقتول د قسم یاد لرم او په بخاری کې په یو کې وو په بل کې تم تاسو خیال دا ما ویلو چې پیغمبر مبارک ولې دوی له قسم ورکاو یا بسې ځکه دوی خپل نه ورکاو نو حضور پاک تاسو خورئ ورته پته و چې دوی له خپل په مقابل جنگ ختمه كيف نحلف ولم نشهد ببريء قصاص اليهوديان ب50 يمينا براءة قصاص ديتنا ديتنا قال كيف نقبل ايمان قوم كفار ولما راى ذلك الرسول اربع اقلب بيت المال ودا دوی چې قسم ورکړي په دې نسبت ورکړي چې جنگ جوړېده
نور د مشهور حدیث دی چې البینة علی المدعی والیمین دا مدعی او مشهور روایت ډېر ساتل دي او دا په ابو داود کې کتاب د اولیاء او د مقتول یمین نشته او دا په بخاری کې هم په یو مضبوط روایت کې اولیاء او د مقتول له قسم نو دوه پسې وبه قال حدثنا عاصم بن علي الخلال قال حدثنا يزيد بن هارون قال حدثنا يحيى بن سعيد بن بشير بن يسار عن سهل بن ابي حكمة ورافع بن خديج رضي الله عنهما ونحو هذا الحديث معناه هذا حديث حسن صحيح على من والعمل على هذا عند اهل العلم في القسامة وقد راى بعض فقهاء المدينة القول في القسامة وقال بعضهم قائل هذا احمد یو قول مسله شته او د شافعي قول قديمه وسره جديد کې وسره نه دی وقال بعض اهل العلم من اهل الكوفة وغيرهم من القسامة لا تجب القول ولا تجب الدية الشافعي قول جديد او د احمد بن یو قول بسم الله الرحمن الرحيم يا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم هر کلمات کې څه ته وایي منع او په اصطلاح کې عقوبت مقدره عقوبت ولك غير مقدري تعديل غير مقدري سجو تعديل عقوبة مقدرة في ساتيا تريد أسلي وجبت حقا لله تعالى ذلك ساقط لذا الله حق دي يوزن خلاص ثابت جو كانت بخيم حد بوار اصلي موصوبه نو مخي باندې بخليو کړ چې قاضي فیصله وکړ الله حق خامخا بسزا عقوبة مقدرة وجبت حقا لله تعالى زجرا للعباد السلطة سكار بيانا زجرا للعباد في إحياء راشي يو كيسر خذي قلت خطفك لباقي وجود دي باجكو أو تعليل عقوبة غير مقدرة شاعرة ذا باب ما جاء فيما لا يجب عليه الحد وبه قال حدثنا محمد بن يحيى القطعي قال حدثنا بشر بن عمر قال حدثنا همام بن قتادة عن الحسن البصري عن علي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رفع القلم عن ثلاثة عدم التكليف نظر ولي مكلفين عدم زمان نجونا عدم ديت فتانا شيء نائب چې په خوب کې وروړي په ماشوم باندې نائب نو کفاره ورکړي کله که پوهیږي چې نو رفع القلم کې نه ده چا نشوه د عدم التکلیف نه مکلف نه دي عدم زمان او عدم دیت نه نه ګوري عن النائم حتى يستيقظ وعن الصبي حتى يشرب وعن المعدود حتى يعقل وفي الباب عن عائشة رضي الله عنها حديث علي رضي الله عنه حديث حسن غريب من هذا الوجه وقد روي من غير وجه من علي رضي الله عنه وذكر بعضهم عن الغلام حتى يحتلم ولا نعرف الحسن سماع من علي بن ابي طالب رضي الله عنه دیوی د حسن سما ثابت نه د علینا او ابو ذرعوی راى الحسن عثمان وعليا راى الحسن عثمان وعليا بعض العلماء وی چې سمه ثابت ده وقد روى هذا الحديث عن عطاء بن سعيد بن ابي ذبيان عن علي رضي الله عنه عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم هذا الحديث ورواه عن يعمش النبي ذبيان عن ابن عباس رضي الله عنهما عن علي رضي الله عنه موقوفا ولم يرفع الامر على هذا الحديث الا عند ابو ذبيان اسمه حسين بن جبل باب ما جاء في درء الحضور وبه قال حدثنا عبد الرحمن بن سعيد وعن البشر قال حدثنا محمد بن ابي قال حدود ولا كلا شبهه ومحل كلاش ماذا اقول كلا شبهه جاء كلاش مثال سره لکه د خپل خدي ویند سره جمع وکړي د خپل خدي ویند سره جمع وکړي دا شبهه چې خدای را جایزه ده ویند به جایزه ده خدای را جایزه ده ویند به سي جایزه شبهه په محل کله شبهه راشي په فعل نو دې کې هم تعدیل ورکړي حد بنواقع ورګه یو بل مثال راځه درته شبهه په محل په فعل کې څنګه خبره دا په خشوع نن بابا جیلا یو مسله ده ویسه یو مسله به دورو لمبدونه کړي دوه خپل دورو لمبدونه کړي دوه خپل
سړي تیر وتل یو د یو خدای له لاړه بل د بل خدای له یو بل سره شپې تېرې هغه ته پته نه وه د ما خطر او د بل ته پته نه وه چې دا د ما خطر سهار چې د کوټو نه اسونه راووتل او شڼېدل اسونه چې د کوټې نه راووتل او شڼېدل نو ما ویل خدای تا دې څه کړي باباجي د مړي روغتیا خو دا خو شبهه خیر خطا شي محل کې نه هغه په خپله ښځې ګمان فعل کې خطا شي اوس به راشو باباجي د مړي روغتیا هغه وایي چې داسې کار دی چې که بالفعل اوس ورته وایو چې بدغلطي وشوه او توبه وباسئ نو سترګې به یو بل سره واده شوې یو کور کې اوسېږي سبا به زناکارۍ کوي نو هغه ته یې ویل ته د خپلې ښځې له طلاق ورکړه هغې به د خپلې له طلاق ورکړه نو دومره ګزاره وکړې چې عدت تېر شي نو بیا به نکاح وتړي بس عدت هغه خپلې نه ورکړه هغه خپلې نه ورکړه او چې کله عدت تېر شو د هغې سره نکاح وتړل د هغې په قسمت یې رسېدلي کشره مشر ته شو مشر کشر ته شو بس دونه فرق شو دور بس ایشان وبه قال حدثنا عبد الرحمن بن مسعود وعن البصري قال حدثنا محمد بن ربيعة قال حدثنا يزيد بن زياد بن أنا حدثنا عائشة رضي الله عنها قال قال رسول الله فإن كان له كذا حتى قال مخرج فقلوا سبيله لك إمام كخطاشي فعفوك خير من أن يبقي في العقوبة ولك شوف هذا صداقي وخطاك خليلنا لا رفع عفوك خطاشي فرواني الإجابة وبه قال حدثنا أنه قال حدثنا وكيع يزيد بن زياد أنه حدث محمد بن ربيعة ولم يرفع في ذلك عن أبي هريرة وعبد الله بن عمرو رضي الله عنه ماجه كده وعبد الله بن عمرو أبو داود نسائي كده ور حدیث څو مسالې وته یو په حدودو کې درقا کوي نو لکه شبهه راشي نو خطا بل د معلومه شوه چې امام خطا شو اس وبال په نشته دی په هغه کې خطای مصیب دی بیا عقوبت کې خطا شو بیا په ګناه نشته انسان د خطا کېږي او بهتر دا او دې دا معلومه شوه چې شبهات سره شي ختمه وا شابه حديث عائشة رضي الله عنها نعرف المرفوع من ذلك حديث محمد بن ربيعة عن يزيد بن زياد بن عبد الله بن عمرو أبو داود نسائي كده عن الزهري ابن زياد دي مش ضعيف راوي دي وري وريغا باقي تير شو عن الزهري مولدنا عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم ورواه وكيع يزيد بن زياد نحو ولم يرفع ورواية وكيع صح وقدر من هذا الدين واحد من داغينا خلق يزيد بديك ابراهيم ضعيف دي من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قال مثل ذلك ويزيد بن زياد دمشقي وضعيف في الحديث ويرشد بن زياد أثبت من هذا وقدم باب ما جاء في الستر على المسلمين وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا أبو عبد الله عن بشر بن سعيد بن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من نفس عن مسلم كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب الآخرة ومن ستر على مسلم ستر
بس میں نے کہا توبہ باسا کرے ہاں ستره الله في الدنيا والآخرة والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه وفي باب عقبة بن عامر ابن عامر ابو داود نسائی کے دے ابن عمر بخاری مسلم کے دے ہاں حديث أبي هريرة رضي الله عنه وإذا پتہ پاگا چولا گا وہ معروف بالفساد او کہ او سڑی مفسد دے و معروف بالفساد دے پردہ ما چوا روزانہ خلق و نقلاقات دے معروف بالفساد بعد پردہ نہ دے هكذا روى غير واحد من أعمش النبي صالح النبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم نحن روايته وعند وأسباب محبة الأعمش قال حدث النبي صالح النبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه وبه قال حدثنا بدار وبين من أسباب محمد قال حدثني أبي أعمش بهذا الحديث وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثني ابن عقيل بن زهير عن سالم بن أبي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال المسلم يقول المسلم لا يؤمن ولا يسلم ومن كان في حاجة يخف عن ومن فرج عن مسلم كربة فرج الله في قضاء حاجته ومن فرج عن مسلم كربة فرج الله عنه كربة من كرب يوم القيامة الله تجلس تعظيم دفاره والا ومن ستر مسلما ستره الله يوم القيامة هذا حديث حسن صحيح غريب من حديث ابن عمر رضي الله عنهما باب ما جاء في التلقين في الحد واليقين داس خبر وتوقع على وجود كنو خدا او كواوين وغير تنشي كوله قال جي اقرار كي وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا معاذ بن سماك بن حرب سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال لمعاذ بن مالك رضي الله عنه ما بلغني عنك لا الاول دا اختصار دی لاول وتاوي ما زنا کړي نو بیاوي ما زنا نو مخه دی بیاوي ما زنا کړي دا نو بیا وته دې میاس کې وی نه چې ما تر رسېدلې دا حق دی دوی په خبر مطلب دا دی چې دی وی چې نه وی شي او لار شي ها قال ما بلغك عني قال بلغني انك وقعت على شهادتك قال نعم فشهد 4 شهادات فعمل بالترجمه وفي الباب عن سالم بن يزيد رضي الله عنه حديث ابن عباس رضي الله عنه حديث حسن وروى شعبة هذا الحديث عن سماك بن حرب سعيد بن جبير مسلم ولم يخرج عن ابن عباس رضي الله عنه باب ما جاء في ترك الحد عن المعترف اذا رجع وبه قال حدثنا ابو بكر قال حدثنا عبد بن سليمان محمد بن عامر قال حدثنا ابو سلمة بن ابي هريرة رضي الله عنه قال جاء معي مسلم الى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال انه قد زنى فعرض ثم جاء من الشق الاخر فقال انه قد زنى فعرض ثم جاء من الشق الاخر فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قد زنى فعرض بفرابات ورجل الحركه وللسود الاقرار شرط تبيني وكنا صاروخ دور بسيج جاوز فلما وجد مسح الحجاره فقال اشتد حتى مر برجل معه حجه فقربه وضربه الناس حتى مات فذكر ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم انه فرحي ولد مسح الحجاره وسلمه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تركبوا هذا حديث حسن قدر ما من جوز وتخطيط من ديواني هذا ألم دا وجد رجونا يو خبرته كبسلور گواهان په زنا ثابت شي او دې قوم تخطير پرې دی بنا او کپا اقرار زنا ثابت شي او دې تختی نو کدا درد د وجه تختی نو بیا اولا او که انکار وکړو په تختی دو کې دا ګناه ما نه ده کړې نو بیا د وجود اقرار نه د حد ختميږي وجود اقرار نه د حد گواهان وای ثابت چې بلته وجود کار نه چې په اقرار باندې په حد قائم د حق په میاس کې د چغواله چې ما نه کړی وجود اقرار نه خبره خاصه شابه ها وروي هذا الحديث عن مسلم ولا سند کړی علم نه تخته ده ها عن مسلم جامد اوف وصلها عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه الله سره ولې مونږ پرې خاوده مطلب دا چې تاسو باندې کړی وکړه خو خیر دا پیغمبر مبارک خبره په ترحم بنا نور خو د په خله غږ نه دی کړی شابه ها وروي هذا الحديث عن ابي سلمة عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم هذا وبه قال حدثنا مجاهد بن حسن بن علي الخلال قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر عن الزهري عن ابي سلمة بن عبد الرحمن عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه ان رجلا من اسلم جاء النبي صلى الله عليه وسلم واعترف بالزنا قال دعوه ما اعترف على جمع حتى شهد عن شهادات سره بدن گواہی کړی دا قال النبي صلى الله عليه وسلم بتجربه قال لا قال أحسنت قال قال فأمر بي فرجل في المصلى فلما أغلقت الحجارة فرد فرجل حتى مات فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم خيرا ولم يصلي عليه مالك وأحمد جنازة وبينك بخاري کے میں بھی او زمون فرید با جنازہ کے
بخاري کې دی چې سوال دا نافي دی هغه مثبت دی هغې له به ترجیح ورکړو او په مستند عبدالرزاق کې داسې دی فلما كان من الغد قال صلوا على صاحبه فلما كان من الغد قال صلوا على صاحبكم او فصلى عليه رسول الله او د غامدي په مسلم کې د سره بدنام او غالبیه غامدي پیغمبر مبارک په جنازه کړی دا هذا حديث حسن صحيح وعمل على هذا الحديث عند بعض اهل العلم من المعترف بالزنا اذا قر على الشرب مرات وقيم عليه الحد وهو قول احمد واسحاق وقال بعض اهل العلم اذا قر على احمد بن سلول ضلال او شافعي ومالك يو ظلم كافر ها وقال بعض اهل العلم إذا قال على نفسه مرة وقيم عليه الحد وقول مالك بن أنس وشافعي وحجة من قال هذا القول حديث أبي هريرة زيد بن خالد رضي الله عنه أن رجل اختصم إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أحدنا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم بإبرة هذا الحديث بطوله وقال يا أناس إلى إبرة بين طرفت فرجمها ولم يقل بين طرفت 4 مرات لیکن موږ وایو چې مجمل روایت په مفصل حمل کېږي په یو باب کې هغه مجمل دی اختصار کړی دی دلته څلور دی تمایز په دې کې څو دي څلور دي هغه مجمل په دې حمل کاو او شهادت څلور دي قرارونه هم څلور دي بس په کومه صلی الله علیه سیدنا محمد